اللہ فرمائی ولا یحیق المکر السیئ الا باہلہ کہ یو سڑی چاہتا سکیم جوڑ کو سازش جوڑ کو دے خو ظاہر کے دا ہوئی کہ دا چا خلاف میں سکیم سازش جوڑ کو دا بزا نقصان و رسو دا بچی بخپا کم دا پلار بخپا کم دا رور بخپا کم دا قوم بخپا کم اللہ وی دا زان لکار گوری زان خپا کئی خپل بچی خپا کئی خپل رونو خپل خاندان خپا کئی من ظاہر تا گور اللہ حقیقت تا گوری اللہ عرص تا گوری چاہ ہم چی دا مسلمان خلاف سازش جوڑ کرے دے اگر خدے پخپلا سازش کیا چھوڑے دے اور عبدالرحمن بابا سوئی وی کوئی مکن دا بڑ سڑی پلار کے چرستا با دا کوئی پغالا لارشی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلاف دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خلاف ابو جہل سازش جوڑ کو دا نبی علیہ السلام خلاف ابو جہل سازش جوڑ کو سنگ سازشیں جوڑ کو دا حضور پاک تا عادتو دے خوی مبارکو چے اغبا دا ارچا تپوس کو دا دشمن بیب کو چے سوک بم ناجوڑ شو خبر بشو ورہ دے تپوس پہ دا کافر دشمن دا یہودی دا بچیم کڑنے مطلب دا دے چھے اخلاقم خری دا دلکی بلک مینہ پیدا شی بغض بختم شی کخلے کتا مسلمان کی ابو جہل یو سازش جوڑ کچے دے خدار چاہتا پوست دی راش دان بلا جوڑا کم لار کے بیو کیوں کنو دے با کیوں بول دے گی نو پا یو خاص انداز پکنے کے یو کیوں کنو کہ ویخ کے جور کڑے دا پاسے تنگ کڑے او پاگے دا سانگے مانگے و لخت مخت دا پاسا چولے خورے پہ دا پاسا چولے چیرہ دے کے با دے پریوزی نو دین خراوتی شینا ذکر چی سوکی روباتی خو پا غالا بودریگی رسے بخکتا کی غالا بغرزیگی تردی حد پورے که در اخکوس و کوشش کئیم نو دیبا دمر خورو که غیب شی چی در آواتو انتظام بیونشی چاہتے بے ورش نبی علیہ السلام تعالو آئے چاہے ابو جہل نہ جوڑا عمر ابن حشام رسول اللہ مبارک دیو انسان راگ سازشتا گورو اسے با ابو جہل نہ جوڑے تپو سے نکو بکو کر ور روان شنیر اگر تا پتا نو سم لارا دا خور پرتا دا لاند سانگی دیو دکی دیو کوئے وچے ورنز دیشو جبریل علیہ السلام راغے او حضور پاک دے اوے اللہ رسول واپس سازش لیتا جو کرے مخی کوئے دے بس نبی علیہ السلام فوراً واپس شو ابو جہل تا چالوے ویغا خلارے نا واپس شو نا پختانوی دروغ گورا عقل نباید وی دروغ جن عقل تختید لی گیا اغزر رامن ڈکڑے چودرے گا وطا آواز کم چھ رازہ صاحب والے واپس شوے وچے سنگے راغر والا خپل پیتے خیال نو ٹاس کے دے پکی ور پرے ور اوہو دا سوش اس چے سوک ورزی سانگے لرکی خور ور پریوزی وما گا چل پا دو شو خوکا سوک ورزی چے رو باسو او قدم اخلی غالا نڑیگی چے سوک ورزی رو باسو دا سانگے دا ڈکی لرکو غالا پا دور پریوزی اے خدای متبا کا برباد شنی میں پوری خدا خور ڈک شو ما وجود میں ان خط شابہ سے چلو کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سونا رحم دل دے رکے سونا نرمی دا وزیر و باسم دے دا پاسے در و باسم پاسانے رو باسم او کدا ما خبر منی ابو جہل تا چالوے وی نبی علیہ السلام خدا سے وی خود سچے وی مانم خو میرا بانی دیو کی ما دیو صبر بل خدا خو سلار نشتا نبی علیہ السلام مبارک راغی دا کویری غار سر ادرے دا وی کما دا اللہ رسول منی و کلمہ شہادت وعدہ را سرکی دی ایمان بالکل دے رو باسم بالکل زدبچے دما دا طول قوم مسلمان دے وہ میرا بانی قومی بول مرما خوچ اخپایک دیکھ پما دا غرا گرزے گی موجودہ دا رسول اللہ لاس ورخکتا کو دا لاس نکلکونی و چکی ورکا و باری روست چی باری روستا وی سنگا چل دی اے روی غٹ جادوگر دن بل نیشتا دی ایتا ریلوی جادوگر دیو نمانلا دا خدای لے بیلار با پلار نکا ہزار نصیحتو نواتا ہو کہ خدا خدای بیلار با پلار نشی رحمانا اگر بس خدای بیلار کڑیو پزڑے غٹ زنگ پروتو دا کفر نگورا چے کم سازش دا رسول اللہ مبارک خلاف او چلو اللہ کے کس پلا گیا دا حضرت موسیٰ علیہ السلام پا زمانہ کے
د هغه یو لوی دشمن او منافق و قارون یې نوم و قارون لکه بعض علماو دا هم لیکلي چې دا د موسی علیه السلام د تره زوی خیر دونه محقق او مضبوطه خبره نه ده خو د موسی علیه السلام رشته داری کېدی لوی مال والا خدای ورکړی لوی دولت دومره دولت او مال الله ورکړی چې قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي چې خزانې یې دومره ډېرې وې المارې خزانې چې د هغې کنجانې به یو لویې ډلې ګرځولې ته خپله سوچ کوه چې دونه ډېرې کنجانې چې هغه یو ډله اولو عصبتن په هغې باندې به درنې وې له تنوعو هغې به وړې نه شوې چې کنجانې دونه ډېرې جرندې به سوله او چې جرندې دونه ډېرې المارۍ به سونه او چې المارۍ دونه ډېرې نو مال او دولت به پکې سونه دونه مال او دولت یو محل عظیم الشان محل اوس هم تاریخ اگر چې بعضې مورخین ورسره اتفاق نه کوي او بعضې مورخین چې په مصر کې اوس هم یو محل هغه د آثار قدیمه والا موندلی دی کودی یې ورپسې کړی د بعضې کمرې په ځمکې د پاسه غیبي دي او چې دې څونه کودی کې نو لاندې پکې نورې کمرې شته د څلېرویشتو او یو مورخ وایي 40 کمرو محل او څنګه محل داسې محل و چې په هغې کې په دروازو په لرګي د سرو زرو د سپینو زرو ګلکاري شوې وه او د هیرو او د جواهراتو ګلکاري پې شوې وه په چتونو کې قنادیل دې زمانه کې دا مونږ ورته څه وایو د بجلۍ دا شیزونه چې خلک یې ویزاندی هغه غونچک داسې ده او لیمپونه هغه زمانه کې به پکې ډیوې او لاټینونه کېښودل نو قنادیل به پکې ویزاندو دا به د بادشاه په محل کې او مریانې څو نه په زرګاو په سوګونو نه وینځې په زرګاو وینځې او اسونه او خان د اسونو په زینونو د سرو زرو ګلکاري شوې ده چې په لاره به روانو د په سوونو نوکران مخکې وروستو به ترې منډې والې او دا مال یې پیدا کړی کوم ځای نه دی سودخورو یو به سود کاو دویم به یې څه کول دویم به د خلکو نه فصلونه 3 کاله او 4 کاله مخکې په ارزان نرخ واخېستل زمیندار غریبانان خو محتاج د 3 او د 4 کالو دا به پیشکي پیسه ورسره وه د خلکو نه په معمولي پیسو واخېستل او چې بیا به کله پستونه هغوی سنبال کړل او پاخه به شو نو په ګرانو پیسو به یې خرڅو او خلکو له به یې پیسې په سود ورکولې مثلا دا 1,00,000 روپۍ والا میاشت پس په ماله 100,000 د پاسه راکړې چې میاشت پس به راله 100,000 د پاسه پیسې بیا نشته بله میاشت 1.5 شوې بله میاشت که دې را نه کړې 2 لکه شوې بله کې 3 لکه شوې بله کې 4 لکه شوې دا به پې ختې دا پیسې به پې زیاتېدې او په ناب تول کې به هم ډېر کمې کاو دې سره ډېر زیات مالدار شو دولتمند شو حضرت موسی علیه او منځ به یې کاو منافقو دلنه موسی علیه السلام نو منلې ظاهر کې به د موسی علیه السلام سره منځ هم کو ظاهر کې به یې روجیم نیولې ظاهر کې به 200 روپۍ صدقې هم ورکولې ظاهر کې به د موسی علیه السلام په مجلس کې هم کېناستېده حضرت موسی علیه السلام حکم وکړ د زکات چې د خدای په مال کې زکات ورکوي دته چې پته ولګېدله چې موسی علیه السلام خو زکات ویله ده خو بلا دولت و زکات خو یې لکونه په کروڑونه پیسې کېدلې وی موسی علیه السلام زکات حکم وکړ وی د ایمان هم لږ و چې لا اوس راپسې زکاتونه مقرر ایمان هم راوړی دی بس مسلمانان دا ډېره ده که نه ورې اوس هم بعضې خلک دا خبرې کوي دا منځونه کوو به دا ډېره ده که نه دا څه ټیکسونه رانه د اسلام او د ایمان علي مسلمان شو نو ټیکس رانه وسلي مسلمان شو نو سره باندې پیسې ږدي حضرت موسی علیه السلام ته اطلاع ورسېدله چې سړی ګډې وډې وایي په ډېره نرمۍ حالانکې موسی علیه السلام جلالي مزاج والا و سخت طبیعت و ورغې ورته کېناسته په ډېره نرمۍ باندې پوه کړ قارونه مال دله خدای ډېر زیات درکوي ډېر زیات مالدار هر څه سره شته او مهرباني وکړه ما ته الله حکم کړی زما خپله خبره نه ده د خدای په مال کې زکات ورکړه او زه ځان لږ ورې نه غواړم قارون که ته وایې چې دا ځان له غواړي ځان له نه غواړم زه خپلو رشته دارانو له نه غواړم زه د خدای د مخلوق له غواړم مه کوه دا مال د نه پاتې دی یقتنها الله ته روان نه به د ځان سره پیسه یوسې نه به یو غلام یوسې نه به یو مرایي یوسې نه به یو وینځه بوځې نه به دولت یوسې یقتنها به رب العالمین له روانې بیا به د رب العالمین تپوس کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چاله چې الله مال ورکړو د په دې مال کې د خدای حق ورنه کړ
د قیامت پر ورځ به د دې مال نه خدای پاک یو اجدها جوړه کړي، یو لوی اجدها شجاع، هغه به د ده په دې غاړه کې ور واچوي او دا شونډې به وله خوري، دا وښکو باندې به وله چکونه لګوي، ټکونه به ورکوي، انا مالک انا کنزک، زما رڼې به زه ستا هغه مال یم، مال زه ستا هغه خزانه یم، دا چکونه به لګوي، غاړه کې به پروت. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي والذین یکنزون الذهب والفضة ثم لا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. اگر خلق چې سره او سپین جمع کوي د الله لار کې نه ورکوي، د دردناک عذاب زیری ولا ورکوي. خبره که چې خطرناک او دردناک عذاب دی. یوم یحمى علیها فی نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون. دا مال به د دوزخ په اور ولا تختې کې تختې او ګرمې تختې به رالي، په شا به داغ ورکوي، په مخه به داغ ورکوي، په تندي به داغ ورکوي. اوسکه دا ستا هغه مالو چې دنیا کې دې زه پرېښی وم او دا مال دې غشتی و. دنیا کې دی خیرت ته دې نه کتل او دنیا ته دې کتل، اوسکه دا عذاب. مونږ خو دې مال ته ډېر خوشحالېږو، مونږ خو یو مالي مالي زما مال زما مال زما مال. رسول الله مبارک یو ځل او فرمایل وی څوک به هغه کسي چې خپل مال نه د وارث مال ډېر خوښي، دا به څوک وي؟ صحابه د الله رسوله داسې څوک هم نشته. د هر چا خپل خوښ دی، د وارث نه دی خوښ. د وارث مال ته څه کوم؟ زما د تره د زوی مال دی زما وارث دی، زما رور دی زما وارث دی، زما خپل مال زما خوښ دی د هغه په نسبت. چې په سړي راشي به خپل خوښي وی داسې هېڅوک نشته، د هر چا خپل مال د وارث د مال نه زیات خوښ دی. وی ښه خپل هم خوښ دی، وی خپل دی هغه دی ما قدم ته چې خیرت لرې ولېږه، او چې کوم خزانه کې پروت دی دا ستا مال نه دی، دا د وارث مال دی. اوس دې کم خوښ دی وایه؟ مونږ خپل نه دی خوښ، زما خپل هغه دی چې خیرات مې کوه، خیرت ته لا ازما دی اماله قبر کې پکارېږي، ازما دی د قیامت پر ورځ ماله سورې راکوي د هغه نور نه، ازما دی هغه ما د پیغمبر مبارک حوض کوثر له رسوي، ازما دی اما جنت ته رسوي. او چې زه مړ شم او زما نه وروسته کم پاتې شو دا زما نه، دا زما وارث دی. نو ما خو خپل خوښ نه که، ما خو د وارث مال خوښ دی. او په یو موقع نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل یتبع المیت ثلاثه، دوه څیزونه مړي پسې مقبرې ته روان دي. مالوه یو رده مال دی، مال ورپسې روان دی. مال یې څه شی دی؟ مال یې کټ دی، مال یې پوزکې دی، هغه زمانه کې غلام دی، وینځه ده، دا ورسره دی، یو مال ورپسې روان دی. دویم ورسره څه دي؟ مقبرې ته قریبه رشته دار ورسره دی، چې کوم د رشته دار تره دی، بچی دی، دا ورسره دی. او دریم څه شی دی؟ عمله، عمل ورسره دی. دا درې څیزونه ورسره روان دي. مال روان دی، رشته دار دوستان دا روان دي، عمل روان دی. دوه ته واپس راشي یو ورسره پاتې شي. مال هم ته واپس راغی، غلام هم رایم ته راغی. چې کوم کټ پوزي کې د 15 کاله وخت تېر کړی دی هغه هم ته واپس راغی. پوزکې هم ته واپس راغی، هغه تولۍ بالغ کې ورسره یې ښودی هغه هم ته واپس راغی، هغه رشته دار او بچي هم ته واپس راغلل. کم شی ورسره پاتې شو؟ مال. مونږ هغې ته نه ګورو، مونږ مال او مال او مال او مال او مال او مال او مال. دا مال هغه دی چې تا آخرت ته ولېږه، مال هغه دی چې تا د خدای په لار کې ولګو، مال هغه دی چې تا زکات ورکه. زکات طهرا لاموالکم علیه السلام فرمایي چې زکات ته ورکه چې دا باقي در سره کومه خزانه پاتې شوه دا پاکه شوه. دا هغه مثال دی لکه صفا پاک وینه چې تو بس کې، او چې زکات ته نی ورکړې او د مال سره پروت دی دا داسې ده لکه پکوي کې چې مردار سپی پروت دی او ته بس کې. دا مال دی پاک نه، دا نجس دی، پلیت دی. تا ته پلیتی نه ښکاري، فرشتو ته ښکاري. تی په بین نه پوهېږې، فرشتې ستا د دې مال نه چې کومه بدبویي دي د ډیران غوندې هغې ته پته ده چې دا بدبویه مال دی. او دغه بدبویه مال چې ته خورې زکات نه ورکې، مال نجس دی، بدبویه دی. دغه ټیپر خورې او که دا کباب خورې او که دا سرې کړې غوښې خورې نو دا د مردارې چکوي کې پروتي اقه شی دی. نو تا ته خو به بوی پته نه لګي چې ته خورې فرشتو له تې کرکه ورځي. ای نیکبخته څه ګند خورې، الله وی دا ته څه ګندونه خورې. دې وجه نه خو مونږ دې مال تباه کړی یو، دې مال زمونږ دننه وجود برباد کړی، زمونږ روح یې برباد کړی دی. نه مو مونځ ته شوق کېږي، نه مو تلاوت ته شوق کېږي، نه مو نیکۍ ته شوق کېږي. ولې؟ ځکه دا پلیت او بدبوی او ګنده څیزونه مونږ خورو.
مال نه چې زکات ته ورکړه لکه چې مرداره یې د کوې نه وویسته او کوې دې وځانځو او کوې صفا او پاک شو خوره دغه پاک مال اوسه دا بستا وجود له فایده ورکوي مونځ ته به دې شوقي تلاوت ته به دې شوقي دین ته به دې شوقي او شریعت ته به دې شوقي نو قارون منافقو د موسی علیه السلام دوی ښه زکات ورکم ای قارونه ځان له نه غواړم مه کوه ګورې مه کوه خدای ډېر لوی مال درکړی دی او مهرباني وکړه د خدای په مال کې زکات ورکه بس قارون پوه شو چې دا اوس په جنجال وړېدم دا خو لکونه روپۍ زما زکات کېږي او چې کله بار به راووت او د قارون د مال دولت ته به خلکو کتل نو خلکو به مسویلي کول دومره مال دومره مال لیت ما اوتیا مثل ما اوتیا قارون قارون ته چې کم مال ملو دی که داسې زما وې خلقو به تمنا کولا ادې وجه رسول الله مبارک الله قرآن شریف کې فرمایي لا تمدن الى ما متعنا به ازواجا منهم زهرة الحیات الدنیا وی کده چا بنگله دی ولیدا مګوره وتا کده چا لوی مکان دی ولیدا مګوره کده چا باغونه دولتونه کارخانه دی وکتل مخته والا و د دنیا ډول دی خدای ته ودرېږه چې الله سره کم شی دی هغه د دې نه دله بهتر دی مو خدای غر کړو بیا سازش ورته جوړ کو بیا سکیم ورته جوړ کو دا بنگلې والے دا موټرې والے دی دا کارخانه والے دا ځمکې والے دا قوم والے دی دا رورې والے دی دا خلک عزت والے کوي دا ښکلې والے دی دا بچی والے دی دا سازش بیا جوړوم زه ورته دوست داسې څه چل پکار دی چې دې ذلیله کم ها او خدای به خبر نشي کنه فرشتې به خبر نشي کنه ولې قیامت خو منې نه قبر خو منې نه آخرت خو منې نه چې ماله به رب العالمین آخرت کې دې سزا راکوي نو قارون ته ډېر په طریقه نصیحت وشو دې قارون ته دې وزن کې کمې زیاتې چې کوي دې سود خور ته او دې قارون ته چې دا په ناجایزه طریقې په خلکو ظلمونه کړي پیسې جمع کړي دي او لویه خزانه کړې ده نو قارون وی چې د دې موسی نه اوس دې دا خو جنجال جوړ دی راته بس ته کنه ایمان اسلام وروړي دي کنه ټیکسونه ولې لګې اوس د موسی علیه السلام خلاف سازش جوړ څنګه سازش جوړ کو پیسې خو ډېره د یو جنۍ وه په بني اسرائیلو کې خشته وه ښکلې وه هغه یې راوسته وی داسې کار کومه ته په ډک مجلس کې پاسې او ویې به چې د موسی علیه السلام ما سره ناجایزه تعلقات دي پیسې چې څومره غواړې زه در کوم نو په پیسو خلک هر څه کوي دولت دپاره او پیسو دپاره جنۍ پوه کړه او پیسې دولت یې ورکړه او دا قارون راغی موسی علیه السلام ته کېناسته وی یاره دا بني اسرائیل لږ یو پټې ګډوډ شوي دي زه یو خشته مجلس جوړوم په دې خپل محل کې جوړو اعلی مجلس ډوډۍ کوم او دا ټول بني اسرائیل لا غواړم او ته به دوی ته لږ نصیحت ورته وکړه مونځ نه کوي خلک دینداري نه کوي خلک باغیان دي موسی علیه السلام خوشحاله شو چې که خیر په سړي باندې اثر شو دا خو ډېره ښه خبره ده جوړ کړه مجلس د محل په یو لوی ګراونډ کې یو لوی مجلس جوړ کړه بني اسرائیل ټول راغوښتل موسی علیه السلام هم خوشحاله دی چې که خیر قارون سم شو خلق را غواړي زه ورته نصیحت کوم ښځې رالل ماشومان سړي رالل لوی اجتماع او جلسه جوړه ده موسی علیه السلام ته کرسی منبر هر څه چې و کېښودلی شو او موسی علیه السلام د دې خلکو ته بیان کوه او چې څومره ګناهونه دي د دې ټولو ذکر وکړه خلک په ګناهونو سر دی چې خلک سم شي موسی علیه السلام لګیا دی خوشحاله دی قارون تړنه دعاګانې خېږي ښه کار وکړه مونځ کوی روجې نیسئ نیکی کوي زکاتونه ورکوي دا ګناه به نه کوي دا به نه کوي ورې که چا زنا بدعملي وکړه سزا یې مرګ دی مرګ سزا مرګ دی او آخرت کې به هم خدای لوی سزا ورکوي یو سړی لمسولې وپاڅېده وی د الله پیغمبره موسی که دا ګناهونه ستا نه صادر شو بالفرض انسان دی تا له څه سزا وي که ما نه صادر شو زما هم دقه سزا ده په سزا کې د انسان د پیغمبر او د غیر پیغمبر فرق نشته زما هم دغه سزا ده خو چې دی ووایي جنۍ ته اشاره وکړه هغه پاڅېد بری مجلس میں لوی ډک مجلس کې جنۍ پاڅېده او موسی خلکو ته یو څه وایي که بل څه ته د خدای پیغمبر یې ته خو خلکو ته وایي ګناهونه مه کوه او زناکارۍ مه کوه او ستا ما سره رابع عبید نه دي ما سره تعلقات د زنا نه دي خدای پاکه چې دی ووایي د موسی علیه السلام پښتانه وایي هغه زه درته پښتنو خبره کوم هلک وایي ځمکه پښو نه مې ځمکه وتښتې بیا په پیغمبر چې الزام ولګي دا خو تبعي ده پیغمبر خو داعي دی خلکو د نیکۍ دعوت ورکوي چې زه تاسو له د نیکۍ دعوت در کوم او په ما کې یو ګناه راله او تا ته پته ولګي چې دی دا ګناه کوي رښتیا ووایه د ما دا خبره پته لګي بیا چرې نه لګي استاد یې ته یو څه وایي که بل څه
دا خو ته هسې مونږ ته خپګړې وړې وې که دا شی صحیح وي نو تا به بیا مونږ ته په خپله به دې په عمل کوو نو خپله دې په عمل نشته مونږ ته وې خو چې دا خبره جینې وکړله او بس خلکو هم ټپار شروع شو منافقین خو وو لاسونه پړقېدل شروع شو مردباد او زندهباد چغې جوړې شوې واقعي دا څه وشو ته خو تا ته خو مونږ پیغمبر وایو ته خو مونږ ته نیکي ښې او دا چلونه شروع کړل جنۍ سره روابط او ناجایز تعلقات شروع کړل بس موسی علیه السلام کې خو جلال دی موسی علیه السلام هغه جنۍ ته وایي ای جنۍ ودرېږه تا سره زما روابط شته وي او تعلقات شته ډېرې زمانې نه ولې خبرې پټې بس موسی علیه السلام جنۍ ته آواز وکړ وایي ستا د هغه ذات قسمې چې کوم ذات ستا خالق دی تاله دا ښکلی شکل درکړی دی او کوم ذات تاله دا ښایسته ښکلی وجود درکړی دی او کوم ذات به تا فنا کوي موجني به دی او آخرت ته بدلېږي په هغه ذات ته ستا قسم یې رښتیا خبره کوه وایه که ما کي ووایه ګډې وړې مه وایه رښتیا خبره وکړه خو چې د الله نوم د جنۍ واورېد په رپېدو شوه لاسونه په رپېدو شو رنګ یې ژړ شو رپې پې ولګې وایي نه دا خدای نوم مې راته واخیست دا رب به درنه تپوس کې رښتیا خبرې کوه وایي رښتیا ووایم وایي قارون پیسې راکړي دي وعده یې کړی دونه پیسې به درله درکړو هغه لمسولې ای بني اسرائیلو واورئ قارون پیسې راکړي دي ما ته یې په دې موسی الزام ولګاوه دا بدنامه او دې به بدنامول غواړي نو زما د خولې نه ووتل معافي غواړم ته د خدای پیغمبر یې پیغمبر د ګناه نه پاکي پیغمبر نه خدای واړه او غټ دواړه ګناهونو نه بچ ساتي الله محفوظ ساتي پیغمبر هر پیغمبر خدای محفوظ ساتلی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل فرمایل یو ځل زه هلک وم رکوټ وم په مکه کې وادو په هغې کې ډول سرنا وه په دې ودونو کې د شپې دا دمان ممان ګنډېږي او دا سندرې مندرې پکې د اجلاګانو ډمې مې وایي وایي ما سره ملګري وه هغې وې واده له نه د شپې زم کشر وم مړه مې وتو شو راکوټې ومه لاړو چې لاړو یو میدان کې د دنیا خلک جمع دی مونږ هم په دیاره کې په ځمکه کېناستو وایي اوس به هغه لوبه شروع کېږي هغه ډول سرنا به شروع کېږي او هغه ډمه به راځي یا جوار څه چې دی ګډېږي به وایي کېناستو وایي چې کېناستو خلک کېناستل زم کېناستمه وایي دې کې ما له خدای خوب راوسته وده شومه ادمه دا وارث چې دی او ډول او سونه حالانکه هغه ډنګه ډونګه څومره چغې وي خلک خوب دغه وخت کې چاله کم ځای ورځي شته خوب د خلکو نه تختی هغه لګیا د ادم یې هر څه وکړل شپه تېره شوه زه ودېمه وایي چې مجلس ختم شو زما هغه ملګري زه وړه هلکه پاسه که نه راویښې کړم وایي چې راویښې کړم چې شی به کله شروع کېږي وایي شی ختم هم شو وایي زه لا ماشوم هم چې الله د دې نه ساتلی پیغمبر خدای دونه محفوظ ساتي د پیغمبر جامه خدای محفوظ ساتي ولې پیغمبر متعلق الله او یطیع الله او اطیع الرسول دا د تابعداري به کوي نو که دی ګناه کوي خو ګناه کې به هم ورپسې بیا ځای که نه دا خو نشته چې دا به دې منم او دا به دې نه منم دا هغه چې څه دي هغه منې ما اتاکم الرسول فخذوه ما اتاکم چې څه درته درکړل وما نهاکم عنه فانتهوا چې څه درته ویې کې فرق نشته چې دا به منې دا به نه منې نو که ښه کوي که بد کوي بیا به منې نو خدای بدونه پیغمبر ساتلی دی بس جنۍ پاسېده وایي دا ټول قارون ما لمسولی پیسې را کړي دي پیسو وعده را سره کړې ده بس موسی په سترګو مې دی نه مخکې چې تا تنې لیدې په بدو خو سوال نه پیدا کېږي بس خلک هم چې چا چغې والې وې خلک هم ستومانه شو قارون ظالمه دا دونه ظلم قارون ظالمه دومره ظلم حضرت موسی علیه السلام الله ته لاس اوچت کړه مظلوم به بیا چا ته لاس پورته کوي بل خو نشته زموږ څه دي نور موږ سره کلاشینکوف نشته نه پې پوهېږو موږ سره ټوپک نشته نه پې پوهېږو موږ سره خو نوکران نشته نه ساتلی شو موږ به بیا چا ته ته غریب یې ته مسکین یې او په تا یو ظالم ظلم کوي نو ته به چا ته فریاد به کوې ان یمسسک الله بدر فلا کاشف له الا هو ایمان میں بیا دا دی چې تکلیف د تو رسېږي دا تکلیف ختمونکی الله دی څوک الله دی بل څوک نه دی ویردک بخیر فلا راد لفضله او که دا الله تا ته خیر رسول غواړي قسم په خدای که منځ کې څوک رکاوټ پیدا شي نشي پیدا کېږي ایمان دقه ساته یقین دقه ساته د الله په ذات ساته بروسه د الله په ذات کوه الله به مدد کوي تکالیف پہ ہے هغه اردو والا وی د الله فیصلوں کے دیر ہے لیکن اندیر نہیں ہے دیر ہے لږ به رستو شي خیر د ګناه به دې ورځېږي لږ به یو پوټی دې وکړی لږ به دې پریشانه کړي ګناه به دې ورځي یو خدای دله جنت کې یو مرتبه لیکلی د رب نبی علیه السلام فرمایي
یو سړي له به جنت کې لویه مرتبه نیولې ده، لوی بلډینګ مې جوړ کړی دی، لوی محل مې ورته ساتلی دی، د دون عمل نشته چې په عمل ورورسي، د دون عمل نشته چې په هغه عمل ورته ورورسي. نو داسې تکلیف تک ټوک پې راولمه نو په هغې وله مرتبه اوچته کم نه ورورسو. نو د دنیا دا تکلیفونه به راځي، مشکلات به راځي، او انشاءالله ګټه به د مظلومي د ظالم بني بیا یا به د الله مدد. اوهو چې پیغمبر مبارک فرمای صادق او مصدوق او د الله نه نقل کوي چې رب العالمین فرمای اے مظلومه لانصرنک ولو بعد حین، لږ سات پس دی وي خو مدد به دې کوم. او مضبوط الفاظو سره وی لانصرنک ولو بعد حین، څه موده پس به دی خو مدد به دې کوم. مایوسه کېږه ما خیر دی، دې تکلیفاتو سره دې ګناه لر کوم، دې سره مرتبه دې بلندوم، مدد به دې کوم. تمارونو بس موسی علیہ السلام جوش کې راغی او یا الله سوچو ما سره، الله ستا پیغمبر سره سوچ په دا مجلس کې، الله مال دولت قارون لور کا رب دا فیدی تیلی، الله زه خو رسوا کړم، زه خو بدنام کړم. وی وایا موسی چې څه د خوښه اختیار مې درکړ، وی ښه، وی ځمکې راکاږه ځمکې. بس قارون ته ځمکه وشلې د محلم لاندې لاړ او قارون هم روان شو چې د کونډو پورې لاړ. اے موسی معاف مې کا، وی نوره راکاږه، چغې وی موسی معافي غواړم، وی راکاږه ځمکې، چغې والې الله اے موسی معاف مې کا، غلطي مې کړې ده، په ټول مجلس کې چغې وام ما کړې دي، غلطي کړې ده، معاف مې کا، وی راکاږه نوره ځان ته. غیب شو په ځمکه، خدای ور دننه که او رسول الله مبارک فرمایي په دا خپه تاویږي تر قیامته پورې به ورو میچن کې لاندې روان دی. محلم لاړ، دولتم لاړ، سرم لاړ، سپینم لاړ. او موسی علیہ السلام आवाज وکړه د څوک مرګري ہے چې څوک یې وسره ودرېږي، غني باقي ته خوا شو، صرف دوه ظالمان ور سره پاتې شو، باقي ټول توبهګار شو. ا دوه مور سره لاړل، ام ځمکې راخکل، قارون لاړ، ختم. اچھا چا به لاسونه مګل، اوهو موږ هم قارون غوندې دولت پکار دی، اوهو داسې بنګله موږ وي څنګه به وه، اوهو داسې غلامان نوکران زموږ وي ښه به وه. هغې بیا وي افسوس چې داسې نو، شکر دی چې داسې نو، شکر دی چې نو. محل لال، مال سره سپین ارس په ځمکه لاړل. الله پاک ډېر عجیبه پیغمبر سره داسې کله نیازبینې او خشته ښکلې خبرې هم کوي. د پیغمبر محبوب دی رب العالمین، ډایرکټ نسبت دی. موسی علیه د یخ شو، الله بالکل یخ شو، ډېرې چغې درته وویلې، معاف دی نه که. الله څنګه مې معاف کړی وې، که دا تا ما سره مدد ربه نه وې کړې، خو زما یو ټکي چا نه منه، خلکو به وې ته کیسه او دا څه دي او دا جینۍ ودې ویروله، نو ځکه منکره شوه، بیا به خلکو دا بدنامي به کوله. نو وی ښه ګوره مه کوه، ډېر ارو رحم دې رانغې. نه الله په داسې ظالم رحم نه دی پکار. وی ډېر سپیرو قارون که نه، الله وی موسی ډېر سپیرو قارون ډېر سپیرو، ستا ته چغې والې، نو که یو چغې ما ته والې وې ما بخښه، یو چغې ما ته دې وخت کې والې وې چې الله، نو ما به بخښلې. خو سپیره ما ته چغه ونه واله، تا ته چغې والې. سازش یې جوړ کړه د موسی علیه السلام خلاف، پکې ګیر شو که نه شو؟ او داسې ګیر نه شو تر قیامته پورې ګیر دی. نن سبا د سړي د مرګ خلاف سازش جوړ کړه، سړی دې مړ کړه. رسول الله مبارک فرمایي اے مسلمانانو واورئ، اے مسلمانانو چې کوم ځای آواز دی واورئ، سوچ سره واورئ، سوچ سره. رسول الله مبارک فرمایي چې څوک د چا په مرګ کې په دوو ټکو شریک شو، په دوو ټکو د قیامت پر ورځ به په دا تندي لیکلي آیس من رحمت الله، چې دا سړی د خدای د رحمت نه مایوس دی. تندي باندې به دا مهر لګېدلی، مهر قیامت پر ورځ دوو ټکو باندې. تا سازش جوړ که مسلمان دی مړ که، زه به بچ شم، دنیا کې به بچ شې، قبر کې به څه کې، زه به بچ شم، اخرت کې به څه کې. او بچ کېدل نشته، خبرې ښکاره کېږي. پښتانه وي دیوالونه ملونه وي، یا به تم لاس مروړ وی، اوهو هغه لاړ غریب، اخو اسې مړ شو، غریب خو لاړ اسې مړ شو، هغه سره خو که تا ظلم کړي شهید دی که، اخو جنت ته په لنډه ور ورسېده. لیکن تا ظالمه سونه او درد او مور دی ولا سونه او درد ولا د ماشوم چې دا مور لوی کړی دی په اسانه لویږي، پلار دی ولا سونه او درد، قوم دی ولا سونه او درد. وای ظالمه د 25,000 روپو دپاره، 1,00,000 روپو دپاره دا تاسو وګورئ، نن دا کشر کول ټول په دې غم اخته دی.
دا څو مړي شو په دې څو ورځې کې پیسو د پاره بل څه د پاره ملکی بوزي او مړی کی او د هغې د پاسه بیا وروسته پولیس یې ونیسي دا پته ولګي دی وایي دا خبره پټه پاتې شي پټه خو پاتې نه شوه سازش خطرناک شی دی سازش به نه کوې او که دې وکړه دنیا کې هم نشي پټې دی واوره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي که یو ګناه دې داسې وکړه چې د هغې ضرر دې بل مسلمان ته ورسو او تا د کیجاوې دننه په څاروي باندې کیجاوه پرته ده ډولی پرته ده ډولی او په ډولی کې دننه دې دا ګناه وکړه ښځه چې وړي ډولی کې ته دونه دغه دې تو کي دومره څادرونه ته تو کي دومره چې د دې ښځې هغه جامه هم د ناوې څوک ونه ویني داسې ډولی کې ناست دی لکه د ناوې په شان په ډولی کې هېڅوک در سره نشته او داسې غلطي دې دقه هلته وکړه داسې غلطي دې وکړه چې هېڅوک در نه خبر نه دي خو د مسلمان د تکلیف غلطي ده وی دغه ډولی کې دننه دا ګناه به دې داسې راوباسم چې په مخلوق کې به دې وشرموم پټې دې نه شي خدای دپاره د خدای په خبره یقین وساتی د رسول الله مبارک په خبره یقین وساتی نه رسول الله دروغ وي نه خدای دروغ وي رښتونې خبرې دي د ابولهب ښځې به څه کول هغې سپېرې چې بل څه نه موندل نو څنګل ته به لاړه نو غنې به یې راغونډې کړې نو مالداره مو وي دا خپله کومه وایي نو غنې به یې را په شا کړلې پړې به یې وتړه تاسو خیال ولرو پخوا به زموږ په دې وطن کې د خلکو چې دا ګیډي راوړل که نه دا د بره وطن نه به خصوصا خلک رالل نو هغه به یې داسې چل کو چې هغه په شا به یې رابار کول زمون خلکو په سر باندې شی وړي په اوږه وړي او بعضې وطنونو کې دا رواج چې د لرګو نه ښه مضبوط یو دغه ګېډې وتړي هغه ګېډې اوچت کړي ځان ته په یو لوړ ځای کېږدي او په شی راواړئ او بیا ما ته پته ده هغې هغه یو پړې غوندې وي هغه دې سینې ته واړئ او د لاسونو سره هغه پړې کلک نیولي پړې تړلې وي هغې سینې ته کلک نیولي او شاته یې ښکته کړي هغه په اسانه باندې پنډ وړي دا چا خپل رواج دی نو دا رواج و هلته کې هغه غنې به یې راجمع کړې راجمع کړې او بیا به یو غټه تیږه وه په هغه تیږه د پاسه به یې پنډو تړه نو تیږې سره به ودرېده او هغه غنې به یې په شا راواړولې پړې به یې د سینې سره نیولې د رسول الله مبارک ته تکلیف ورکوم چې په لار راځي چې خپو کې غنې لاړې شي خپې مبارک یې خوږ شي جامې یې وشلېږي څوک ورکه راځي چې هغه هم تکلیف میلاو شي الله وایي مه کوه سازش نه صبرېږي د سازش نه دقسې د غنو لوی پنډې اوچت کو او په یو تیږه د پاسه کېښود او پړې په ته وتړه دې غاړه ودرېده چې دا پړې دا ګېډې په شا راوړو هغه پړې دې سینې ته که خو چې ګېډې یې سینګ داسې په شا راوړو جبریل علیه السلام ګېډې له بل طرف ته دیکا ورکړو دا د هغه تیږې نه یو خوا ده ګېډې بل خوا دی هغه پړې دې مرۍ ته پرېوته وامرأته حمالة الحطب یو معنی دا ده یو معنی بله ده چې دا د پیغمبر غیبت کوي کنزل کوي سپکې وایي یو معنی دا ده اقل ته پالسي شوه غنې راو نه رسېدې لیکن غنو خپله د خدای قهر ته ورسوله عذاب ته ورسوله نو عبدالرحمن بابا خو زه کوي کوهي مه که نه د بل سړي په لار کې چېرې ستا به د کوهي په غاړه لاړ شي سازش خطرناک شي مسلمان سره مدد وکړه نبی علیہ السلام فرمائی وی ظالم سره مدد وکړه مظلوم سره مدد وکړه صحابه ته تپوس کی الله رسوله د ظالم دا مدد خو مونږ پیژنو دا مظلوم دا مدد خو پیژنو ظالم سره څنګه مدد وکړم وی ظلم نه منې کا هغه ظلم کوي منې کا دا د ظالم سره مدد دی ګناه نه دی بچ کا ظلم نه دی بچ کا هغې نه منې کا نه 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 مونږ چې ظالم لږ ظلم کوي زه دې ملګری یم څه کړه راونیس هیڅ پته یې نه لګي مړه غیب یې کا پته به یې مونه لګي مړه لرې کو روکې کا مخې نه یې خوا کا پته به یې ونه لګي اها پته به ونه لګي ستا به پته ولګي الله فرمایي ولا یحیق المکر السیئ الا باهله چاله چې خطرناک سکیم او سازش جوړی پوه شي چې دا پیکاله ځان تا چو هغه وخت سره سوچ وکړه چې دا پیکاله زه بل ته نه اچومه دا پیکاله جوړوم بل له خو دا به زما مرۍ کې پرېږدي دا به زما د زوی مرۍ کې پرېږدي دا به زما د پلار مرۍ کې پرېږدي په دنیا کې به هم پرېږدي او په آخرت کې به پرېږدي دا خو موږ په سترګو ولیدل که صابري څوک سامري د موسی علیه السلام زمانه کې زرګري به یې کول یو ښه عمل دی خلک کوي هر قسم عملونه کوي زرګري به یې کول
موسی علیه السلام چې کله د بني اسرائیلو نه ځان سره واغېستلو ته نو دوی کالي د دې فرعون د قوم نه راغونډ کړله. هغه واقع اوږده ده خو مختصر. مونږ واده لرو، مونږ کې خادي ده، دوی خو نوکرانو ده فرعون د قوم. ښځو وړو به یې ټولې نوکرۍ کولې، ماله کالي راکړه زمونږ نه یې راغونډ کړل. چې کله دوی لاړل د فرعون قوم خدای هلاک کړ، موسی علیه السلام او قوم یې بچ شو او موسی علیه السلام تور ته لاړ، غر ته لاړ، الله پاک سره ملاقات ته لاړ او الله وغوښته چې راشه زه یو قانون دله درکوم چې دا بین اسرائیل ژوند تېروي چې د هغه قانون مطابق ژوند تېر کړي، یو کتاب دله درکوم. نو موسی علیه السلام هلته لاړو، 13 ورځې یې هلته یو چله وویستله، موږ ورته چله وایو، دا فارسي له 40 څلوېښتو ته وایي، دا خو 13 شوې اخره کې 40 شوي دي. 13 ورځې الله ته عبادت وکړو، 13 ورځې پسې الله سره ملاقات او مسواک یې ومږه. الله په هغې یو کوټې غوندې دغه شو چې تا مسواک ولې ومږه. نو دا روجهدار د بوی د خولې نه چې وځي هغه په ما د مشکو نه خشته لګي، یو 10 ورځې نورې روجې ونیسه، نور عبادت وکړه. نو موسی علیه السلام 10 پې نورې ونیوې، 40 یې پوره کړې. فتم میقات ربه 40 یوما، 40 ورځې پوره کړې. دلته سامري دا منافق و، څنګه چې قارون منافق و، دا سامري منافق و. منافقین خو شته که د رسول الله مبارک زمانه کې نو منافقین. عبدالله ابن ابی او د هغه ملګري د دنیا منافقینو، مونځ به هم کوو رسول الله مبارک سره، ظاهر کې به یې روجې هم نیولې، خیراتونه به هم کول، جهاد له هم تلله، جهاد له د عبدالله ابن ابی په جهادونو کې هم د رسول الله مبارک سره ملګري پاتې شوي، خو د الله پیغمبر نه منلی. پر رسول الله مبارک کې هغه الزامونه لګولي دي، هغه الزامونه چې پیغمبر یې اړه دردولې دي، لیکن رسول الله مبارک له عجیبه خدای ورکړی. دا عبدالله ابن ابی منافق چې کله مړ شو، زوی سوچه مسلمانو، راغی رسول الله مبارک ته وی د ما پلار مړ دی، وصیت یې کړی دی چې ما له به خپل کمیس راکوي، ما به د پیغمبر په کمیس کې پخوي او جنازه به هم را باندې کوي. نبی علیه السلام یې ډېره ښه ده. ګوره منافق دی، ظالم بچي څومره سپیره دی، دومره خو معنی چې د کمیس به ماله فایده راکړي، جنازه به ماله فایده راکړي. او زوی سوچه مسلمانو، کله کله د پلار د رسول الله مبارک په سر به پلار سره په جګړه مو راغی نبی علیه السلام لا وی د الله رسوله پلار مې مړ شو، کمیس وله راکړه. حضور پاک به بالکل در کوم، ولې که کمیس ولې ورکړه؟ ځکه یو وخت چې عباس د نبی علیه السلام تره د بدر په قیدیانو کې گرفتار شو، نو کمیس یې نو دی عبدالله ابن ابی د پیغمبر علیه السلام تره عباس د کمیس ورکړی و، بدل ولا خلاصو، کمیس یې ورکړه. وایي چې جنازه تیاره شي ما ته ووایه. جنازه تیاره شو، رسول الله مبارک سره صحابه الله وایي جنازې ته ور مخکې شو، حضرت عمر راغی. قسم دی عمر هم ډېر لوی بهادر انسان و. کله چا پلار مړ شي او د زمانې کافر مي، خو د بچو خو پیړه خوږېږي که نه، د بچو زړه خو بې دردېږي که نه. خو د چا پلار مړ دی او ته ورځې او هغه زوی ته د هغه پلار بد وی ویلی شي، هسې که بد وی بیله ده، خو چې پلار مړ پروت دی او ته دې زوی ته وی مړه ستا پلار خو ډېر خراب سړی و، دو والله که ته روغ روځې زما دی، زما اړه درد دی، زما پلار پسې خبرې کې. خو چې څنګه جنازې ته ور مخکې شو، حضرت عمر نیغ راغی سینې سره ورته ودرېده. الله رسول په چا جنازه کې؟ د خدای په دشمن، د خدای دشمن دی، یعنی ټول قوم یې ولاړ دی، د خزرج قبیلې و، لوی قوم یې ولاړ، بچي ولاړ دي، نوسي ولاړ دي، ورېرونه یې ولاړ دي، رشته داران یې ولاړ دي، لیکن عمر کې ایمان. په چا جنازه؟ د خدای په دشمن، علی عدو الله، د خدای په دشمن جنازه کې. القائل یوم کذا وکذا کذا وکذا، ځانکې ورځې نه ولي چې دا تا پسې نه الزام لګولې، تا پسې نه دي لګولې. رسول الله مبارک مسکي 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 مسکي، اخواشه خل عني یا عمر، اخواشه نه نه مه کوه جنازه په دې ظالم، هغه پلانکې ورځ پلانکې ورځ دا خبرې نه دي کړې، کمیس وله ورکې او جنازه پې کې. نبی علیہ السلام اخواشه خلی عني، اخواشه معنی عمر اخواشه وی نه بکې جنازه، دا دشمن دی د خدای، مه کوه په جنازه. اخره کې ورته وی خدای درته نه دی ویلی؟ الله قرآن شریف کې اعلان کړو استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مرة لن يغفر الله لهم. که ته ولا بخنه غواړې که نه غواړې نه یې بخم الله.
که اویا کرته وله بخنه غواړې بیا هم نه بخم. نو عمر فورا د آیت ورته وی ته خدای نه منې کړې؟ وی نه منې کړې. وی تا ته نه دي ویلې چې اویا کرته هم بخنه غواړې نه بخم؟ وی عمره که ما ته پته ولګېږي چې د اویو کرتو نه په زیاته بخي زیات والا وی دا خوښه عمره غوږ کې ورته پټ بیا وی عمره زما په جنازه دې نه بخلي کېږي منافق مړ دی زما کمیس دله هېڅ فایده نه ورکوي ولکني اريد ان يسلم الف من قومه که خدای د دا قوم مسلمانان کړ وایي به چې زمونږ په مشر جنازه وکړه نو دا قوم به لږ که په لکې لږه رغبت اسلام ته پیدا شي دا هغوی د زړه دپاره کومه د دې قوم که خدای پاک دا قوم چې ترا بیدار کي او دا قوم یې خدای پاک مسلمانان کي دې د خاطره کوم واقعي همغسې وشوه رسول الله مبارک په جنازه وکړه او د پیغمبر د جنازې مبارک د جنازې د برکت نه د عبدالله ابن ابی په زرګونه قوم خدای مسلمان کړ نفاق ختم شو چې الله ته دا مقصد واغېسته فورا آیت نازل شو ولا تصلي على احد منهم مات ابدا ولا تقم على قبره دې نه پس به د منافق او د کافر په قبر نه ودرېږي او جنازه به نه کوي بس عمر خبره ټیک وه خو حکمتن مونږ وی پرېږده خیر څومره سازش شي څومره خدای وشرماو عبدالله ابن ابی پټ پاتې نه شو چې کوم سازش یې د رسول الله مبارک خلاف کړی دی یو جهادي سفر کې د پیغمبر علیه السلام خلاف سازش وکړ یو مهاجر او د یو انصاري جګړه په اوبو راغله مهاجر انصاري له سپېړه ورکړه او بیا جګړه جوړه شوه انصار او مهاجر یو بل سره مقابله کې شو نو عبدالله ابن ابی ته خو موقع میلاو شوه لئن رجعنا الى المدینة لیخرجن الاعز منها الاذل که مدینې ته لاړو دا ذلیلان به وباسو عیاذا بالله صحابو ته یې نسبت وکړو رسول الله مبارک ته یې نسبت وکړو زید ابن ارقم وایي چې دا خبره مې واورېده تره ته مې وویل چې دا د خده ووایي تر مې لاړ رسول الله مبارک ته یې الوویل رسول الله مبارک عبدالله معامله خو دفع شوه بیا عبدالله ابن ابی راوغوښته وي تا دا ویلي دي قسم خو ما نه دي ویلي تره مې راغی وی زید ابن ارقم په خلکو د الزام لګې ورشه هغه قسم وخوړه اوس پیغمبر تا نه خفه دی چې په خلکو الزامونه لګوي فورا الله قرآن شریف آیت نازل زید ابن ارقم وی رسول الله مبارک راوغوښتم چې راته وایي چې بچې ستا خدای تصدیق وکړه تا ټیک ویلي دی هغه په دروغه قسم وخوړلی سازش بې نقاب نه شو قرآن سازش بې نقاب که قرآن تر نله پورې مونږ ته ښکاره کړه چې عبدالله ابن ابی منافق مړ دی عبدالله ابن ابی کافر مړ دی عبدالله ابن ابی د منافقینو سردار دوزخ له تللی نو سازشونه دا ډېر خطرناک شي د بل په مرګ کې د مسلمان په بېعزتۍ کې د مسلمان په عزت اخیستو کې او د مسلمان په مرګ کې د مسلمان دولت ته سترګې خړولو کې پام کوي مسلمانانو توبه وباسئ چې سازش کې شریک نشئ پام کوه که درته پته وي چې د پلانکي خلاف یو سازش جوړ دی په څه طریقه خبر کا امنې کا ظالم منې کوې نه ګناه مه ګټه د خدای نه ویرېږه دنیا کې هم روزي او که دنیا کې رو نه دي نو آخرت واړو چېرته تللی نه خطرناک جرم الله پاک دې موږ د سازشونو نه وساتي